نو ډیر وخت پورې په ټیکسي کې نور درې نفره وو زموږ سره، هغه وی موږ ناروې ته ځو. نو ما ورته وی روپا ده که نه وي روپا ده، ما یار هر څه شی چې ما ما قبول دی، زه نور نه ځم تاسو سره، په دې ځای کې مې پرېږدی. ښار مو ولیدو ډېر ښایسته ځای، ما دا والا زړه روپا ده، ما پرېږده دا ځای ما ښه دی. نو زه یې پاتې کړم، وي ده چل به وکړي، دلته ما پاتې کړي مخکې، هلته ټول افغانان دي، هغه دي به یو ځای ته د بوځم، هلته به دې ورپرېږدم، افغانان دي خپل به سره خبرې وکړي چې څه به کېږي، مزې به کوي. ما والا د روپا په صحیح پوهېدم دلته به څنګه قانون وي. بیا په اخیری کې د ټرین ټکټ راته کټ کو، وای چې دې کې ځه، چې کم ځای کې دا ودرېږم نو کوز به شي اخري ځای کې، وای هلته ټول افغانان دي، بیا دا بل طرف ته نه ځي، هلته ټول افغانان په ژبه ور سره پوهېږي، خپل ور سره کښېنه خوراچ ښه. ما ویته صحیح ده. نو راغلم په دې بانو کې، نو ځم بیا پکې ناست وم، څه پته ده چې دا رسېدلی بانو. بیا سړی راوخت لاس تخې پکې ناست وم، مخې بیا ځي، وای څه شی کوي سخې وویې پوه نه شوم، را کته کېږه چې ومې کتل بند لار وایي څه شی نه و. عسکر مې ولیدل ځان مې ورکړو. چې خدای را ورسول نو خود خو خو مال خو خوبونه خو مې وکړو، 15 شپې مې په هغه هایم کښې وتېرې کړې، ښه خوشحاله خو نو چې خامخا سړی خوشحاله دي، دا سخت نه ده لیدلې، شپږ میاشتې په پښو ته راځه، بیا نه ډوډۍ وي نه هغه وي، دا وچې کیکونه هم خوړلي دي، دا به هم نه میلاوېده، دومره لوږې هم تېرې کړې، نو خود به خامخا به سړی خوشحاله وي. پېتغو هم خاندل، وای لږ بیرون وګرځم، ته پرېږدم موږ اوس لږ پرېږدم، ښه وځمه وځمه، چا به بیرون شو بیا په کښې نه راوته. Zo zei dat je hola. Wacht even, hola. Is het al klaar? Kosten. خدای ښه زندګي، والله ښه زندګي سړی، یاره هېڅ شی نه وي. نو زموږ په ځای کې خو چې ووځې، یو طرف ته به د مور غم وي چې ودره کور کښې به څه چلې، بیا به څه شی راغلی وي که نه. نو یو طرف ته چې په سړک ګرځې چې داسې سړی کواره لږ څه خطرناکه غوندې کواره وګوري چې شکل یې څه خراب وي، ټول بمان په ځان پورې تړي. نو ته وایي والا داسې نه چې په څه شی راودانګې، چې بلې طرفه د امریکایانو موټر راځي، والا د سړک والا ټول وتښتي، ولې پوهېږي دا وسوي چې داسې نه دا سړی په بل سړی په دې شکل وګوري، دا وسې نه چې په دې دا خو بیا پر هغه باندې ټوپ ور وایي، خو مرمۍ نه خوري، بیا په ځان پورې بم تړلی ډایرکټ ځان ور لاندې کوي، ځان هم خراب کړي، ګاډې هم خراب کړي، دا سړک والا بیا ټول تښتي، هر ځای د خارش کوي چې اوس ډزېږي چې شاید دا داسې خلطه چې وګوري بې ځای ځای پرته دي، ټول تښتي، لاس تشته نه ور وړي، او په هغه کې باید شیم نه یا به د چاوي. نو دا یېره شېره دلته کې هېڅ شی نهشته، شپې ګرځه، سهار ګرځه، نیمه شپه هم ګرځه، چا په کیسه کې نه یې، ښه ژوند دی، خوراچ ښه، ویده شه، خوب دی، مکتب دی، ټوکې ټکارې دي، نو ناچولې شي. والله دي عمر.